خير سلام كرم تكرار لاس فيما نقول ممكن كان الأفغان تقديم بدل مشروع دوم لاس كلوزنر أفغانستان كرام بدل دوي تكرار أفغانستان مش أردو كتب بند أول مرة نصوب نوكس را دوا وعدة داشت و يا كبير مخبر كبير تايب أفغانستان دوا وقت عزي أو بازي کنجرانی کامپو که یک دو روز سر برویم که انشالله را تو که ایتال پلان آمان داره چی پاس دیم دو دایی کامپو نا افغانستان که پرسرسی چه را به یا کماس پوز نا یا از مدیون کوچی سوی مستیان کوچی داری به باش نویی یا از مدبال دا دنوی بیتون کوچی چو را زو که با مکرسی دوی دو نمیزه دو پار افغانستان ترالی بی او دوی سر از موگو سنایی قرارداد چه دید دوزار او شلم کار در پایلی چه پر رکی دو موگ دو اگر مهم ایونتونی آسیا دوی دو چه یو به آسیا خبته چه پر سپتمبر که تر سرکی او بل در شناوی دو دیوان جام ده چه پا اکتوبر او نویمبر که پا استرالیا که تر سرکی ام دار از گیری بردنی رو درمشت از غر افغان چه سو اخمه که بیاده نوی رو لندی که تان دو تو گرس کنسو دو دوی سر کبیر دمو گمی رو لندی پارا پلان جو کرده که سنگ آسیا کپ تا بود رو شدم کار لایوان جان تا مطیره اینسو بگار دو دویم خوالی خبری تاست را شریف کی تو روزتر که موگ که امارات که متحده عربی امارات که دی ایسی سی گلوبر یا نایوان اکادمی چی دارم کن دو روز بزنه کم تا بودو چی تاگه که گردون مرست دوی بوتا او دیدو فیدبک یا دیدو پارا دوی دیر مصبت نظرم درو در چه کار توب بانی ترسارو سو تردون تاویسو چه تبری کو بیا روستا کستی تکرین دلو دی اگا با وقت رو ناشتوز نتیس کم بری بری بابو تو بوگا ما چه پا نظر سرشیدی که مرکن دیر چه تاین وقت First of all, good morning everybody. It's a privilege to be here, and it's an honor to be taking care of a team that I've followed for a long time, and I guess it's pretty close to my heart. We've had a lot of encounters with them, and I was involved with Zimbabwe cricket, put a lot of heartache on Zimbabwe cricket, so it's a privilege for me to be here and to be part of this team that I can see can grow and get stronger. They were very happy. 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 It's a privilege to be here. As coach, I see it as an obligation to come here to Afghanistan to see the people, to meet the people in the offices, to see people's faces and not just see their names, as well as to see the facilities. So I'm excited to be here. It's a short trip, but it's my obligation to have made this trip and to be here today. بیایویلیچی دیمارو پردا هم بیارند که دارا کسانی که دوست داشت که کار کی ماین اونا ویدیویو مخامخ می نویدیویو اونی که سر نگیری نویدیویو مخامخ می نویدیویو بعد داشت داری ماری وزیبی و بعد سخن داشت که باید راست بودن نگیری داره که میاسان تیمی چی دیو کم لوبغاله و یا که میشه داره باید نگیری زود بود. بسم الله الرحمن الرحیم خودم به سرگی طول کار سلام و احترامات اینی که دیر زیاد من تاک میشه همیش باش کس بطری مضبوط رول ما را کرد. در این مدت ما همیشه در اخبار لوزا در اخبار کرکت سپورت کرده ایم. در سوار کردیم. یه مهم است که داریم که کرد نویسان شورای برنامه ای افکی بیبنم. فیوچر شو برنامه. در هر سالور کالو دوباره مخفی و مخفی دیر بانی موافقه کیگی در طور بولو طرف هم. و بیکی باز دیلو بیچی دی اگر ایسیسی در راکو چون نمیتوی اگر نمیتو دوباره تصفر کی یا دوباره بڑاوی یا دوباره پیدا کورو گستانه این کم افتیبی چی در یه ورک اپ انتر بل ورک اپ پوری به دوازار آنو مستم در به دوازار آنو دلیشتم پوری به دوانی به دوازار آنو تلسم کار که ما فیخست کرو در یه رشتم در چون در دوازار آنو تلس کرکی بور پر یه عربان خبر پارنو تو پرا کردی و کنزو بچی وی یا در پولی بودی کسی کشتر بودی در یه
دا زک خبر ستونزمن دی چې نور ټیمونه پروګرام لري هغه ټول مصروف دی نو هغه نسي کولی چې د تا سره حاضریو غواړي چې لوبې ورسروکي هغه اماده کېږي یوه پوښتنه له ملګرو نه او خصوصا د سپورټ خبریالانو نه داده چې مطالعه ډېره کېږي که چېرته کرکټ خبروي او کرکټ باندې بحث کوي باید پوره مطالعه وکړي اف ټي پي هر مخکې له دې چې یاد ټي پي پیریډ یا هغه زمان مې شروع شي د 2019 نه تر 2020 پورې باندې کال یا دوه کاله مخکې مو افتحي په اوولس کې به د باندې بحثونه شروع شوي وو چې په اتلس کې بیا دا نهایي شوه دا نهایي وخت دویم اړخ چې دی د اوډیای لیګ دی دا هغه لیګ دی چې د دې کال د مې شروع کېږي د مارچ 2020 پورې په دې کې نړیوالې لوبې ترسره کېږي او دا د 2023 کال د ورلد کپ د غوړنې لپاره دی ځکه هر لوبغاړی چې ډېر مسکوټلې شامل دي هغه تستې دي څلور خپل کوربتو او څلور نور هیوادو ته ورځي د هغو کوربتو باندې چې په دغه افغانستان هغه تستې دي ځکه چې په دې کې موږ د انډیا سره د بنګلاديش سره د هند سره د پاکستان سره د زیمبابوې سره د آیرلند سره د نیوزیلند چې ډېرې په 2023 کال کې دي دا د ورځو چې موږ په 2023 کال کې نو وی کمی د 2023 کال کې موږ نه سي دي زرو شپږ د افغانستان په کوربتو دي درې افغانستان نور دی ماته په ورسي چې په دې کې اکثریت د وانډي یا یوازنی دي نو د مې 2023 نه پاتې موږ نه مالې کې چې لږه سره وانډي مې چنو کې ځکه چې هغه ځارځه چیرته کوي هغه باید د اوډیایي په ترکیب کې چې هغه د 2023 کال د غوړنې لپاره دي دا یې مهمه درېیم چې دی هر لوبډله چې خپله ایسي پي معلومه شي د هغه تلویزیوني حقوق پلوري لکه د افغانستان کبول هم چې وپلورل په ټي اس ایم باندې نو هغه پروګرام مخکې له جوړي ځکه چې لوبې چې په تلویزیون باندې وي هغه د سپانسرشپ سره او له هر څه سره تړلي نو لوبډله یو پیم نه اماده کېږي چې دلته سره څلورم اړخ چې دی کرکټ کوس تجارتي مارکونه ده کړی په دوه نیم تاسو پور ویلي لیګونه یې نور برخه دي او هغو لوبډلو ته ډېر نورې لوبډلې زړه کوي چې له دونه ښه عواید ترلاسه کړي اوس تاسو مثلا د زیمبابوې سریلانکا تر مانچس میچونه وکتل هغه هېڅ عواید ته نه لري خو زیمبابوې چون کرکټ نه لري هغه یې ورسره ترسره کوي د افغانستان په مجموع کې زموږ اقتصادي حالت چې دی زموږ مارکیټ زموږ نفوس دا ټول په کې باندې اثر کوي د هند کې چې یو اشارې درې میلیارده نفوس دی په دې کې 500 میلیونه خلک په میډل کلاس کې دي تاسې چې ګورئ د اروپا لوبه کې شل سپانسر دی ځکه چې تقاضا دی هم ارزښت هم تقاضا شته خو د افغانستان اقتصادي حالت داسې تر پېټان معلومېږي دا یې کوم څلورم پنځه مارچ چې دی هغه زموږ یو تاسې کوربتوب دی موږ په افغانستان کې کوربتوب نه شو کولی لوبډلې موږ یا هند ته راغواړو یا امارات ته راغواړو او هلته د جولای او سپتمبر په منځ کې سیزن نه دی څوک نه راځي چې تاسو ته په جولای د جون نه تر سپتمبر یا په اماراتو کې لوبې وکړي چې ډېره زیاته ګرمي ده او یا په هند کې چې هلته د بارانونو موسم یا مونسون چې ورته وریا ده استرالیا وکړه چې دا درې لوبې موږ سره لرو په سوپر لیګ اوریا لیګ کې هغه څنګه سره جولای کې شته چې موږ په جولای کې هم ځای نه درلوده چې لیګ کو دا دې څنګه ما شپږم موږ څنګه دا خبر کوو دا خبر چې دې موږ یې په درې کار دې لپاره کوو یا ودا چې د 18 میچونه کوو د الف لوبې چې په تقریبا شپږ یا بیا چې تاسو موږ یې لوبه لوبي چې په دې کار کې موږ سره لنکاو دیشتو لوبې د هم یو ورځې نه کم سره لوبې نه دوی په مستیک کې کې په پای کې څه پکو او درېم چې دې کمپونه دي کمپونه هم د یو فوکس یا تمرکز چې دې هغه د دوی مهارتونو په اړه او داسې په کورنۍ کې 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 مثلا موږ شپږیزه لوبه موږ تر اوسه پورې کوم نور دولس بشپړیتوب لرونکي هېوادونه چې دي له ټولو سره خبرې کوي څلورو یا پنځو موږ ته منفیس واده کړی نورو ته منتظر یو که چېرته یوه وینډو یا کړکۍ پیدا شي چې زموږ سره لوبې وکړي هغه دوی اشاد مختار ورکړي
خو اکثریت به هغه دوا باندې چې دا مخکې نه تاسو یې او موږ ځای نه وو چې هم ټول دا مثلا هم دا اوس وختو کې تاسو تر سره نه لا لا دې چې هغه به ډېر مصروفیت نه شکایت کوي هغه به وخت نه لري هم دا سي مستندي هم دا سي استرالیا ټول موږ سوال هم زما انده چې ولی هم دا اف ټي پی نه دا باندې ولی پاکستان دا اف ټي پی نه دا باندې ولی ویست انډیز دا اف ټي پی نه دا باندې لوبې کوي ولی موږ نه شو کولای دا فکر کوم ما دا څه ځواب کوي د نورو کې چې بیا راځي چې یو دی کوم په توسي بار په دا ما دا څه کار کوم دا شی دویم پوښتنه ستاسې د ایرلاین لوګو تراوه ایرلند ته خو لومړی باید موږ په دې چسکار باندې وګورو هغه ډېر ښه لوبه ده زموږ سره یو ځای دی کرکټ نړیوال شورا بشپړ فریدوب ترلاسه کړی دی او زموږ سره همیشه ډېر ښې لوبې کوي اخر سیریز چې موږ سره کړی یو هند کې په فبروري په مارچ کې فکر کوم په 2019 کې یو زموږ سره د یو ورځنیو لوبو سیریز برابر وتوه نو یو زموږ اول په دې احترام سره ورته ګورو بلکه یو نوی بشپړ فریدوب لرونکی هېواد په توګه د هغو مالي مشکل موږ درکوو ایرلاین او افغانستان د کرکټ نړیوال شورا د عوایدو صرف 2.2 فیصده عواید اخلي زیمبابوې 15.2 فیصده د فکر کوم هغه اخلي د هغوی دا کار ډېر مصروفه دی هغوی د دې لوبو نه چې نه د اولیایي برخه دي مفتیبی که ما افکارو سره کردید موگ نیتا خانو بورتا و ما تشتویل چی موگی در که او مشکلی موگ دا کود دو طرف هایی با ایلت شو لیا بسی پرو که لیا و دی دوی دستی خوش که یا و دا ما خوش توی دا دا موگی چی موگو سره مستو دی دوی که بدل که بیا دوی چی بمزر موگ خوش کهی با دو داره یوشتم کن که دا هر اولاد یا هر اشما با ایلت شو سیدیس که ایسادی که بس موگ دا اوگو تا اوتر ورکو یا اولاد مصارف ورکو بل ځل په بدل کې هغه به موږ ته دوه لکې او ډېر وخت لپاره پیدا کوي دا درسته ده چې په بدل کې بېرته زموږ قربتوب نه کوي او نور مصارف چې دي هغه به دوی په غاړه باندې اخلي او دا یو مروج نوم دی په دنیا کې دا چې موږ لوبې بالکل نه کړو دې موږ بهتره دا وکړنه ده چې موږ د خپل قربتوب سره مخکې لاړ شو ځکه چې کمپونه دا به درسته ده موږ کوو او هغه کېتان او کوشت د کېتان معلومه ده چې د لوبې پرشار او خپله لوبه کول هغه بیا فرق کوي او په ایرلنډ کې ښې لوبې مستندي سره اوسپوستلی تاسې په لیدلي چې د هغو سره یو ورځنۍ لوبې ډېرې ښې وکړي او همدغه ورځ د هغو سره په شندوریزو لوبو کې هم فکر کوم لوبه ځینې وګټله نو هغه ښه لوبه ده د هغو سره زموږ لوبګانې ته ښه تمرین کېږي او په هغه وخت کې د دوی لپاره یو څه مصروفیت دی مالی با دیگران فرکسین رو باید بیدت مالا مدرسی ایده که که همون دیگه باید دنون تقریبا فرده کار پینزه کم پرید شدیه که دره کم پا تقریبا دره میاسه کم اون تقابل کرد او طول کم کنون دیگه جاتر پا سکت بانید شدیه که جاتر از آن رو باید هم به اصو وقتی با دیدان هم چکار تا مانا دوسی مگا از آن رو باید موقع و پیش کم شراوی بیده بهترین رو باید مالون با کوشش دای کوم دا خپل د سیاسي لوبغاړي یعنی صرف هم دا لوبغاړي صرف شراوزي کوي نه یو د نیلو بو کې نه ډومېسټیک کرکټ کې ډومېسټیک کرکټ شو کېږي کولای شي دا کې موږ تمرکز دې ټول فوکس موږ کې شاته په کور کا ته دا به موږ د ټیم برابر وګورو چې کوم دې ټیسټ کړل دا راځي چې یو کار لوبغاړي دې د نړۍ شاته مخکم دي شنو او باندې یو پر ټیسټ کې دا مو کوي سوچ کولو ته کوم وخت مو پیسې راوړي په پوزیشن کې دغه زه پېښمن پېښه چې له دې نه هغه هغه د لوکار د غړي کوي چې دا په شګوري کې دی ولې نو دې کې چې کار بورډ چیرمن سره سیو سره سیو سره هغه دې ته کوي ځای سره دا نه مو دا څومره کې ګونا د پښتو د ټولې سره کړی دي موږ چې موږ په دې ځای دا څومره کې ګونا دې نه استفاده کوو هغه نو سره سلیکټي اخر لګین د ځای چې کوم متخصص کوم په پلان کې خریدن کې خپتي او سکل کې دغه چې او زیاتره په دې کې کومه کې موږ زیاتره کار زده په فالوان نه کوو چې دا موږ زیاتره د سپورت کا پاستیدا کې دا چې دا موږ یو کې فاست دی دغه چې زیاتره موږ کې کومه فالوان نه زیاتره چې دا زیاتره وي او ټول یې اسره دی دا فالوان چې کوم پېس دی نو تاسو ټول چې زموږ د معلومات دې موږ وګورو چې دا ځوان موقع او کې دا چې ځان شو کې دغه چې به تل موقع دې د بغداد چې دا ځان شو کې او کوچ پرېس کې ځان سره دې دا د ماشانه دا وګورئ
باقي دوی ګور دي څومره مهنت سره کوي موږ هم وګورئ دا چې موږ یو بهترین ټیم جوړ کړو روانه شکه ورته دروازه او دی افغان هغه چې دې دې چې دې دې خپل واقعي چې زیاتره خلکو سپیکټ نوم خپل کوشش کوي دا خلکو دې نو خوښ کوي او توجی And just my expectations, I guess, for Asia Cup and World Cup, I like to break it down, big competitions, I like to break it down a little bit into two competitions. And the first one, and to answer your question, is we'd like to make the playoffs of any competition that we play. That's where we want to go. The other part of that question, which I guess needs to be answered, further on down the line is how do we advance in the playoffs? But I'll answer your question in one part. In any competition we want to play, whether it's Asia Cup or World Cup, our focus and our target is making the playoffs, whether that's a semi-final or a quarter-final. That'll be something that we'll be focusing our energy into. And then everybody knows, I guess, once you make the playoffs, that's a total different competition in itself. So, Our first target is to get into the playoffs, and then we'll find a way to go further from there. هندی کمپانی خیستی نو زنا پیغم چیلو بی بچه ایتا تشترکی گیزا کس پروز کور نهایی بری کنه سوی اوزو چون رو معلومات فرما فکر کوما پاکستان کرکر مولا مندوی چی دا کرکر دا سیا شورا بری کنه چی چیر دی تشترکی یعنی که با پاکستان کی کی با خاخ لیتی؟ موک با کرکر که بیتراب بیم کنزی که چی کرکت آسیا شورا دریک رو بری موک در رو بری کرده کنگو تا دیم یاد افتاده چه در چیره نوسی او تاسی که مخبروانی چی کوئی که بیلی که در مطالیا تو خمس تر شریسی کرده دلتا دفت نواک او دانه ای او بکل کل مسئولیت که احساس هم خریده او مینوان چی دی اغاز موک دیر مهم سی کنگاش دی چی کرکت سام دی یو بان و هج مو کرکت هیست کرده کرکت موږ چې په غاړه بیره کې زیار وشته ای زحمت وشته ای دی همدا شان موږ مینه والم هغه لوبډلې تر شا د لرې مې دی هغه په اروپا کې دی په افغانستان سخت شرایط کې دی نو یو ځان تردي دي او په همدې اساس باندې سي سي هم د افغانستان کرکټ په دې یوه درانه سترګه او ښه سترګه باندې ګوري هر څوک غواړي چې Ихтиям Рашид Хан и Асгар Афган уровни, че да Астралия стравление на Чтарлу в Юки. Похвачи се много се види, е какрит на Лейвай Чугарата програмона на Банги, де е лекарен по дотаци са разка. Ома фикар кума бъдея Гейр Мафасан за вам и Мамай Сета Варкович, ако в хона банди ми хабари бъде банди укре. Двайма маха за стаси услан да бъдеже парала. موږ الحمدلله د کسر بودیجې یا د مشکلاتو نه بشپړ توګه باندې راوتي یو تېرو شپږو میاشتو کې چې زه استاد راغلی همدا زموږ یو ستر راستراوله ده چې د افغانستان کرکټ به د دې کال تر پایه پورې افغاني هېڅ ستونزو سره مخامخ نه شي چې د پیسو کمي وي یا د نغدو پیسو کمي چې کشنهن ورته وایي
زمانی لحاظ در نومی زن دوپار در افغانستان که کبول رو دوزر و نونسم کرنا دوزر و شدم کرنا یو نیم میلون دالر مو انتخاب کردی چی در بسابقی او دوی که مو زیاد بریوش دی دی چی خب لانینگ هم کرده دی او بایسی این بزار من بزایی در بلد تاست در حسان و قرارداد نه لزوالو بارا خانده بختن او بکن در افغانستان که بول و پول مامورین سر در یو کم قرارداد کی اگر در کال بپای که در لازدوان کی گی چی در چه قرارداد دو وزده و سیر در چه قرارداد من وزده و سیر یا وقت خپل خپل میار بری دو میار رو تو پتو سر شبارس کسان فکر کن استاش مهمات روش نیی چی در کسی بگی در گیدل خو اول سی استلان در در بار لاس کسان شاوخواهی چی در بو قراردادو در گیدل سی او رو هم بیا منن خو پراتون که در گیدل زوابات و تبیسی با بو تر بو خدیل دیتو بار من استم تایی که مو نون از میلیون در جیان در مورد درست در دی ول لس میلیون و اوائد و اکل سویم در بو جیان سوار در مسارق و اکل در درست در چی بناده که مو فکر پوک مو بناده که لس اشاریا اینزه میلیون بناده که مو اوائد و در دوزر او نونسم کار که جولای میشکی کلا چه مو با ای سی سی کلانه ای وانده که دردن مو که حال تا مو تا به کرکت نویوار شده دو اشاریه کنزه میلیون دالر اضافه منظور کن چه ایده که مو سر گرده ایم دست صوفه وشده که ایده دفیسیه که ایده تسکنولوژی نروزی نو طول تاوز مو که اوائید چی بو اگر دیار نس میلیون دالر بله که دای سی سی بای سی دی یم دای سی دی سپانسر شیب دی مارکتینگ او دا فوری سایی دی نو کل چیز دن توائی ما چه مو راتلون که کال دا مستاری فو اٹکال او که و نو نسمیدو نو دا بیجان سوا دا اٹکال دایی بیاد کال پاکیت که ارکال بنیمائی که ایلو تا بیاد سر خطن اکی او بیوانمی چه مقصوم نالا خبال ادا لاستر اولی دی از مو گرسانه اصان روا براتلون که ورل که دو در اونو نسان کال برش برلا بور بور کی چنانچه که در طول مفصل معلومات را پول سویدی نو فیلی را چیده تا نسوار مداشتوی دوی مخابر در مین سپانسر در دالی اخر پسانه در مخی یو چک تما اشاره او که چی به هر لوگدالی در یو مالی وزیعت یا در کرکرگور مالی وزیعت در یواد مالی وزیعت رو ترده ای که هم تا چون را پیسی سرکولیشن کدی کمپانیانی چون را پیوری دید مالی لحاظ آل چون را بارانهی سرمایه گزاری سوی در افتیایی چی رو توایی در افغانستان رو نشده ایتی افغانستان که مورده یک کمپانیان سر خبری کنی متاسفانه را پول دیو سنی اقتصادی وضعیت نخبه دیو شکایت کنی دی مخابیاتی کمپانیانی چی دی او بود که مثلا بخوا دی مارکتینگ بارا پینزه میلونه پینزه لکه دلار که دیجه در بود لگه واس پانزوست تک دلار را کنسیدی دی البوزی شرکت که مانه نکو دی او بود مکسر دری کال سپانسر شیپو که دری کال روشتا ای او قرارده فس بکن تیر دی بود دلار مجلس چیو سو پیده که یاو نقطه چی دی بانی باسو سو امداو چی مخمیر تا کوششو کو چی دی البوزی گروپ کمپانی گر دموکرات اخیله کو زکسی اگر در افغانستان یا لغت کمپانی است که در تنها از افغانستان که بلکه افغانستان در دبندی مورد سرمایه گذاری کرده. په یغه وخت کې جی پی کمپنی وختل چې افغانستان کرکټ بورډ مین سپانسر تو وکي کوزي کمپنی سره کمپټیشن نه یغونه بیا نه وختنه کړی چې دا کمپنی باندې زموږ په کوشش به له باندې باندې کوم جی پی کمپنی مو سره یو ټیم درلود ته شپږ دینه کې د قرارداد مو سره ولرته او یو خوب And to improve, you need to play against those very best teams. And unfortunately for Afghanistan, that is only in the World Cups, and we haven't got to that rotation where we can start to get more fixtures against better teams. So that for me was something that was apparent in the last 50 over World Cup, that if you don't have the experience, you don't play against the best teams, it's easy to be overpowered by them. Your players don't really grow during
in between the World Cups. There's no guarantees in sport, and I'm not here to guarantee anything. However, what I can guarantee you is players playing with a big heart and players playing with a commitment to Afghanistan. We've got a saying in the team that whatever we do, it's Afghanistan first. So that's something that we try and live by every day. T20 World Cup, Afghanistan's legacy really is built on very good T20 cricket. Their players are constantly playing around the world. We've got four or five in the Big Bash right now playing against the best players in the world. And they're learning and growing. So that's just a reflection of their strengths and where the confidence is. So they'll be looking to have solid performances going forward. Certainly in T20 cricket, that's what's on the plate for the next 18 months, I guess. So that's definitely going to be a focus of the house. But we'll leave the fixtures to the other people here on my right to try and get us more fixtures against your South Africa's, your England's, Australia's, because that's, we might learn a few hard lessons on the way, but that's where our players grow, that's where our players get the confidence. So in 50 over cricket, that's definitely something that also was not present in the 2019 World Cup.